بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دا زه لګیا یم د دې سیستم د اپګریډیشن مې شروع کړو. د دې د پر ما نورې 13 پینل پرچیز کړې. دغه پینل مې دغه ښکته نه وښودلې بره. دغه پینل دي جیشن پینل، د سولر پینل. او دا پینل چې کوم دی دا وګوره تاسو کتی شي. زه دا کوم راړم درته. اوریجنل جیشن پینل دی او 270 واٹ دی. دا د دې زړې پینل لګیدلې دی. ته وګوره دې زړې پینل لګیدلې دی. دې پینل کې لږ فرق دی. دې هغه چې کوم د کوره لوډ دی، دې سره نه پوره کیږي. نو دې تمانور 13 پینل یاد کړي دکې سره. او دا دی هغه سامان دی. ټول دا دی هغه ټول سامان دی. دا زما ټول اوزار دی. دا زما دا ټول بکس دی. دا راول بولټ وغیرہ دا تبلی دی. اشافه کوي پرتی دی. په دې طریقې دا کار باندې بڑا کم فرش دي. ادې تا باندې بسر خانې کلي باندې راشي. په دې طریقې باندې په دې سیسټم کې داسې لوړ شي. دا 5 کلو واټ سیسټم لګېدلې دی. اوټ بجلی چې کوم دې د انورټر نوز یې بندیږي په دې باندې. او دا دې ATM دې ATM کې دا بشي دا د خبرې دا او ته باندې پرې کړې دې. دې تاسو قریب ان شاء اللہ نن ددی کار نہ ڈز باسی اور دا ختم دا کار ان شاء اللہ تو جن رکھے دا کٹلن کی دا ڈاکٹر نے شد جمال چاہیے دی دے داری فل لوڈ دی 33 واٹ لوڈ دی 5 کلو واٹ لوڈ سسٹم ہوتا لگو دے تو دی تیری کی سر اس ز پدی پونو بنے پر کھے جاؤں داسی ہاں دا دا پونو انتظام کر دی دا روڈ طرف تا دا دا ما سر ہیلپر دے دا دم یو پڑوسی ہیلپر دے سلیمان نامی دا سلیمان دا دا ما یو ہیلپر دے ما سر پدی سسٹم کی دا ما سر پدی سسٹم پر انسٹالیشن کی سب کوئی لیرہ میں ہوئی